السلام علیکم مرگٹو لاؤن تاسو ته ویني چې 8.92 ڈالر زما سبدي ویب سایټ کې موجود دي شو بده کې تاسو ډیر پاسان سره روپے ګټل شو ویډیو صرف د اخیره پورې وګوري کپلې طریقه تاسو درخیم ډیر مرګرو زما د پښتنې کول چې یو د ویب سایټ موږ سره شریکا چې باقي موږ په فری کې ارننګ وکړو او بغیر د څه زیاته مهنت ډیر مهنت پکې موږ ونو کو او ډیر پاسان سره داکنه ارننګ وکړو یو د ویب سایټ تاسو درخیم چې لایو ارننګ به زه هم تاسو په مخ کې وکم تقریبا 8.92 ڈالر رسیدي دا به تاسو مخ کې تقریبا 9.4 تور سم تاسو په خپل ویني شو د مې تاسو کله اکاونټ جوړ کې ناغه طریقه هم درخیم تاسو څنګه باندې اکاونټ جوړول شي بیا څنګه تاسو دې کې ارننګ کول شاو طریقه هم سب سټیپ بای سټیپ ډیټیلز درخیم دا کوم ویډیو چې تاسو ګورئ دې په ډیټیل باندې سیمپل تاسو کلیک وکړئ ډیسکریپشن کې یا په کمنټس کې تاسو دې کوم اپلیکیشن دی ویب سایټ دی دې لینک ملاوي کې تاسو سیمپل لاخیز نه جوین کول شي خو د ویډیو شروع کې مخکې تاسو پورې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نو لازمی سبسکرایب کړئ که تاسو ته آنلاین ارننګ په باره کې ویب سایټ او اپلیکیشن ملاوي کې کومل ګره وال چې پری لانسینګ از د کی پایور باره کې کورسونه از د کی نوغه نفر تاسو سیمپل یوټیوب ته لاړ شي سرچ وکړي عمر مشواني اپیشل چې کله تاسو سرچ کول تاسو پری لانسینګ باره کې ټول کورسونه ملاوي شي ان شاء الله او د پری لانسینګ چې کوم کورسونه راځي اوس په حال چې کوم پایور باره کې د کورس شروع دي چې کله تاسو دا وکړو ان شاء الله به تاسو سکل هم دروخه چې هغه سکل تاسو از د کل ان شاء الله تاسو ډیر زات روپۍ ګټل شي نو راځي مرګ چې شروع کو بغیر د ټایم ځای کې دوه ویب سایټ لینک تاسو په ډیسکریپشن کې ملایوي هغه څنګه تاسو جوین کولای شي نو چې کله تاسو لینک باندې کلیک وکړئ نو تاسو په دې انټرفیس راشي سیمبل تاسو لاندې ملایوي کې ساين اف سیمبل تاسو په دې ساين اپشن اپشن باندې کلیک وکړئ میبل تاسو ته ملاوي شي موبایل نمبر ټول نو تاسو خپل موبایل نمبر ورکې پاسورډ ورکې کوم پاسورډ دا انټر کړئ عمل لاندې انټر کړئ نو تاسو نیک نیم خپل نوم ورکې بس نیک نیم دلته جوړې کې کوم ادم محمد عمر د سیمبل عمر خان یې زور کوم دلته انټر کیږي لاندې ریفر کوډ به تاسو پرې د لاري کې لګي کچر تاسو ریفر کوډ ورنو کوم دلته تاسو اردینګ نیکي کې تاسو اکاونټ دلته نه جوړېږي صحیح شو نو سیمبل ریفر کوډ چې کله تاسو په لینک باندې کلیک وکړئ ډیسکریپشن کې کوم لینک دی تاسو دلته ریفر کوډ ډایرکټ کولیږي آی اگری دې باندې سیمپل تاسو کلیک واخلئ آی اگری د ټرم اینڈ کنډیشن نو سیمبل چې تاسو دې باندې کلیک واخلئ لاندې تاسو باندې ساين اف باندې کلیک واخلئ نو چې کله دې باندې کلیک واخلئ کوم اکاونټ هغه بل ته کریټ شي کچر ویریفیکیشن کوډ وایي تاسو سیمبل هغه انټر کړئ مثلا نشته مې مړ دې باندې تاسو د خپل موبایل نمبر ورکې له پاسورډ ورکې سره چې کوم اکاونټ دې تاسو باندې سیمپل لاګین شي سیمبل خپل اکاونټ ساين ان کوم وستا سو ټول نوول دروخم چې ما سره کوم ارننګ دې تاسو دې شي 8.92 ڈالر رسنی صحیح شو بده کې تاسو په فری کې ارننګ هم کولای شي او دلته تاسو انویسټمنټ وکړئ هم لایو ارننګ کولای شي دلته چې ما سکم وی آی پی دا لیول 1 زما 1 دی صحیح شو دا کوم فری راسته تاسو بده کې فری کې ارننګ کولای شي مشکل نه کی ټوډي ارننګ ما صرف دې کې تقریبا یو منټ کارو کو 0.04 ډالر مال ته وګټه تاسو درې قدر خم د ارننګ کولو ملګرو دې ویب سایټ نه ارننګ کولو پر اساس سیمپل دلته اپشن ملاوي کې دې ما اپشن باندې تاسو سیمپل کلیک وکړئ هم اپشن صحیح شو چې کله مو دې واښه باندې کلیک وکړئ تاسو بده سنټر پر سره تاسو لګ سکرول ډاون کې کله سکرول ډاون کې دې تاسو اپشن ملاوي شي ان لاګ سیمپل تاسو بده باندې کلیک وکړئ صحیح شو چې کله مو دې باندې کلیک وکړئ تاسو بده سنټر پر سره تاسو دې شارټ شریه با میډر زما سره سدي سیمبل تاسو بده کلیک وکړئ افن باکس سرپرایز سیمبل دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو چې کله تاسو بده باندې کلیک وکړئ نہ بلک لوڈنگ والی لوڈنگ نہ بعد ویسا سویبل اپشن رجا کا طریقہ ہم درخیم تو سیم بلا سبدی سبمٹ مانی کلک واخلی نو ریسم تا سو مکوی صرف سبمٹ مانی کلک واخلی نو جکل سو سبمٹ مانی کلک واسو سیم بلا سبدی کنفرم اپشن مانی کلک واخلی سے شو نو جکل تا سو کنفرم اپشن مانی کلک واسو سو چکم ڈالر دی غملتا ایڈ شی 8.3 میشو صحیح شو نو دا شانتا سو بده معنی افن باکس سرپرایز معنی کلی کاخره تقریبا 8 ټاسک تاسو د ورځ درکې 8 ټاسک د روپۍ جوړی کی تاسو هغه ان کول شي لکه سیمپل دلته زړه چونه چې ټاسک ماته راکلي دي ټول ز انټر کوم بیا تاسو ویډیو شریک کوم واپس صحیح شو کنفرم معنی کلی کاخلم او سیمپل کنفرم دا شانتا سو دې کې ارنی کول 8.5 میز ما شو ویډیو لګه سٹاپ کوم دلته ویډیو جوړوم نور باقی ملګرو مال د ټول ټاسک کمپلیټ لو ما سره 8.7 ډالر کمپلیټ شو نو بدا غشن کې تاسو بدل ترازیل د خپل افن باکس سرپرایز و یار ورځ تاسو دا 8 ټاسک بدر کیږي صحیح شو هغه 8 ټاسک تاسو کمپلیټ کوئ دا تاسو ارننګ ملاویږي نو سیم الله سو افس می ته راشي می ته چې کله تاسو راځي ویب سایټ دا ویډا غستو نه پرغت طریقې هم تاسو درخیم د اکاونټ ویب سایټ نه ویډا غستو پر سیم الله سو پرسنل ډیټا بس لیکي چې کله مو پرسنل ډیټا سلیکټ ټول مل خپل موبایل نمبر دې باندې کلیک وکړ خپل کنټری بس لیکي موبایل نمبر انټر کړئ هغه ته ویریفیکیشن کول لرشي سم بل واپس انټر کړئ بل باندې تاسو والټ والټ ایڈریس ملاويږي نو سم بل سم دې والټ ایڈریس پر کلیک وکړئ کم بیا بایننس دې بایننس نمبر TRC20 چې کوم ایڈریس ته هغه به کاپی کړئ که تاسو طریقه درخیم صحیح شو بایننس باندې کې چې ته مرګر ته پته نه وي چې بایننس باندې څنګه اکاونټ جوړول شو ډیسکریپشن کې تاسو ویډیو پرواډ کوم هغه تاسو ګورئ پاسان تاسو بایننس باندې خپل اکاونټ جوړ کړئ می بلاندی تاسو باندې والټ اپشن باندې کلیک وکړ تاسو لاندې لیدئ شئ چې کله والټ اپشن باندې کلیک وکړ تاسو سیمپل ډیپوزټ سلیکټ کړئ تاسو بر لیدئ شئ چې ډیپوزټ باندې تاسو کلیک وکړ تاسو بتاو سیمپل سرچ کړئ TRC ٹو USDT صحیح شو نو بر سرچ اپشن باندې سیمپل کلیک وکړ تاسو سرچ کړئ USDT چې کله سرچ کوولې اپشن باندې تاسو ملاو شئ سیمپل دې باندې کلیک وکړ لاندې تاسو ملاو شئ تاسو لیدئ شئ ٹرون TRC 20 سیمپل دې باندې کلیک وکړ چې کله دې باندې کلیک وکړ
دا ایڈریس و تاسو ته کاپی شته بس یم بل تاسو کاپی کې دیز نه سئ شو ایڈریس تاسو مې ته کاپی کو واپس لا شخ خپل اکاونټ شکر خپل اکاونټ ترالی نو سیم بل تاسو شروع کې د کم ځکه چې ما دا خوله تاسو بل ته پیس کړئ د خپل ایڈریس لکه والیټ ایڈریس باندې تاسو سیمپل کلیک واخلی او دلته به تاسو خپل ایڈریس مې لو شو تاسو سیمپل ته پیسټ کړئ نو سیمپل واپس می ته ځم او دلته به پرسنل ډیټا والیټ ایڈریس باندې کلیک واخلی سو پر تاسو خپل اکاؤنٹ نوی ویریفای کړئ هغه پر تاسو خپل والیټ ایڈریس نشي پیس کولی ریئل نیم اور کوم چې تاسو بایننس کې او دلته تاسو کوم ایڈریس یو هغه کاپی کړئ پیس کړئ او سیټ اپ انفارمیشن باندې سیمپل کلیک واخلی نو چې کلیک واخلی تاسو خپل موبایل فون نوی ویریفای کړئ اگین تاسو ویریفای کولی شئ خپل نمبر به ورکړي سینڈ به ووهئ تاسو کوم موبایل فون هغه ته به کوډ سینڈ شي ما خپل اکاؤنٹ فی الحال نه دی ویریفای کړی ځکه چې ما سره کم نمبر موجود دا غوښمه سره فی الحال وس نشته دی ما چې کم نمبر دی کې انټر کړی دا غوښمه ویریفای کوم بعد چې کله ویریفای کوم سیمه دا سو په دې نیکس اپشن سٹیم باندې کلیک واسو چې کوم اکاؤنٹ هغه بل ته ویریفای شي د ویب سایټ د ویډرا غوښتون د پارا سیمبل تاسو ویډرال باندې کلیک واخلی نو چې کله سودی ویډرال باندې کلیک واسو دا سو به چلو کې چې ایمان مو ولیکي چې نو ایمان تاسو هغه ستې شي هغه هم تاسو درخم چې مینیمم څونه ویډرا ده ملګرو د ویب سایټ د ویډرا غوښتو لپاره تاسو 50 ډالر کمپلیټ شو بیا تاسو دین ویډرا غوښتئ سئ شو په لږ موږ سره کم دي نو دوی موږ ویډرا نو شو غوښتئ د ریفرل پروګرام خبره کوي تاسو مرګر انوارډ کې تاسو ارننګ ملاوي ګلاندي تاسو ملاوي کې انوارډ فرندز سیمبل لا سودی باندې کلیک وکړئ کړئ باندې کلیک وکړئ لینک تاسو کاپی شي سیمبل دا ملاوي شو دا تاسو کاپی کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ نو تاسو 5% پور ملاوي ګینه 5 څون مرګر تاسو انوارډ کې خپل تاسو ملاوي ګډر ذات کمیشن تاسو ملاوي ګینه دا تاسو دین ارننګ کول شي دا تاسو دین روپۍ ګټل شي بیا تاسو ویډرا غوښتو طریقې هم درو خو دا امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوی او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سره لازمی سبسکرایب کړئ نو مې لږ ویډیو لیک مارئ اجازه ده لیل لافو امان